کندهار ښاروالۍ د نوي کال په رارسېدلو سره د ښار سمسورولو په موخه د ملي تجارانو خصوصي او دولتي ادارو له استاد سره مجلس ترسره کړي. د کندهار ښاروالۍ د غونډو په تالار کې د پسرلي په راتګ سره په ښار کې د مختلفو نهالانو د کښېنولو په اړه د همغږۍ مجلس جوړ سو، چې په کندهار کې د کندهار ښاروال ملا حکمت الله خون تر څنګ مرستیال ښاروال مفتي قدرت الله وصال، د ښاري حکومتولۍ رئیس حاجي تحویلدار اکا، د ټولنیز او فرهنګي چارو امیر، د سرسبزي امیر، د زراعت او ټکنالوژي ملي پوهنتون استازي، د اوتاکي تجارت مسؤلین او نورو ادارو مسؤلین او استازو برخه اخیستې وه. د غونډې په پیل کې د کندهار ښاروال ملا حکمت الله خون ټولو راغلو مسؤلین او استازو ته ښه راغلاست وایي او وایي ویل چې د ښار د سمسورتیا او ښکلا لپاره نهالان کښېنول د ښار محیط پاکوي او تر څنګ دا یو خیر جاري عمل دی، او د نهالانو په کښېنولو کې د راغلو شخصي او دولتي ادارو مسؤلین او استازو همکاري ډېره اړینه وبلل. د ښاروال تر وینا وروسته د ښاري حکومتولۍ رئیس حاجي تحویلدار اکا د خپلو خبرو پر مهال وویل چې دا ښار د ټولو ګډ کور دی، د دې لپاره چې ښار ته ښکلا ورکړو نو د نوو نهالانو د کښېنولو لپاره ستاسو همکاري مهمه ده. ورپسې د سرسبزي امیر د زراعت او ټکنالوژي ملي پوهنتون استازو د خپلو خبرو په جریان کې د نهالانو د روزنې پالنې او ګټو په اړه خپل معلومات له درنو برخوالو سره شریک کړل. وروسته د نهالانو د کښېنولو او روزنې په موخه په همدې مجلس کې د اوتاکي تجارت استازي د نهالانو پر کیفیت، د هوا سره توافق لرونکو نهالانو کرنه او په منظم پلان سره په مشخصو ځایونو کې د نهالانو د کښېنولو په اړه وغږېدل. د همدې مجلس په وروستیو کې ټولو برخوالو د پسرلي پر راتګ سره د بېلابېلو نهالانو د کښېنولو په اړه خپل نظرونه او وړاندیزونه شریک کړل، چې د یوې منظمې برنامې له مخې په راروان پسرلي کې د نهالانو د کښېنولو په برخه کې پراخه ونډه واخلي او په پاللو کې خپل مسؤلیت ادا کړي.